ویوی چې ما ته د ګناهونو بیماری ده. یو کس را ننوتو نا دکان کې، یو مذوب و، نو وی ما ته د ګناهونو بیماری ده. هغه کس وویل، وی څه علاج شته؟ نو څوک چې صرف اخیرت نه پیژندو، بس صرف په دنیا کې ډوبو، نو هغه وی چې دا څه لیونی دی، دا دی څه خبرې کوي. دغلته یو کس ناسو چې هغه ته چا داسې په ښه سترګه کتلم نه، هغه ورته وی او د حیا ګله د صبر شکر میوه د عجز او نیاز جرړې او د صداقت د ونې پاڼې او د ښه خوی تخم دا راواله او د شوق په انګټۍ باندې کېده او د عشق اور ورله ورکړه. نو چې کله تیار شي، پاخه شي کنه او تیار شي، نو د خوف خدا په هوا یخ کا. ناشنا نو څه نه د خو درې بالکل دا د القرب کې د مبا خشي مولانا مزددار څه بیا یو بل علم دا ورخړو ډېر وخت وشو. خو زما به د دغې یادور خو زما نه یادي دا مله بېرېده. دا ډېر ښکلی سبق دی او ډېر ښکلی علاج دی. یو کس را ننوته دوکان ته، وایي دلته داسې یو پاک ځای شته چې سړی پکې وفات شي. نو هغه دکاندار ورته وی چې د بار ځای ته اوسه، بس دغه ځای دی نو. نو بس لاړ خپل څادر ورسره هغې ځان لخور کړ او دا خیر لاسې بس د ننګي لاندې کېښوده. او دا دکاندار وایي چې زه ورله راغلم، نو بس انا لله و انا اليه. یعنی معاملې د خدای سره دونه جوړه کړي که نه، چې بعد خبرې بستا عقلم نه مني. دغه خبره د نوم رانه پوره یو شو، هغه تا صاحب چې کوم بیا وروسته بیا هغه خو هغې هم دغه شان څه سوال جواب کړی شر تا نه به ته چې په دې کې داسې مصروف وي په دې شو تا نه به سا څنګه وځي او چې ما ته څه کې تا نه به څنګه وځي مانه او مفتیان او تصوف والا دا بور سر روان حسن بصری صاحب. حسن بصری صاحب بدا سیڈوب روان دا سیڈوب چې تا به وی چې چا پانسی گاټ ته روان کړی دی. اوس لږه شیبه کې پانسی کېږي، نو تپوس دې نه وشو چې حضرت تاسو ولې لکه دونه غمجن یې. نو هغه وفرمایل چې زه په دې باندې غمجن یم چې الله یریږم چې د خولې نه مې بې ځایه څه داسې خبره ونه وځي چې قیامت کې راته الله وایي چې حسن بصری د ټول عمر د دا حادثو درسونه کړي وو، زهد او تقوا او پرهیزګاري، خو داسې یو خبره دې وکړله چې ستا ټول عبادتونه مې زه درنه خفه شوم او پسین مې درله لا وکړل. نو په دې غمجن یم او ډوب یم
چې دنیا دا سره چې شیطان می دوکنه کی چرته دخلینا می صدس سالفاز و نوزی چه الله خفه نشید.